asking directions پوښتنه کول د لارښوونې لپاره. Hi Michael. سلام مایکل. Hi Amy. سلام ایمی. What's up? څه خبره ده؟ I am looking for. زه په لټه کې یم. The airport. د هوایي میدان. I am looking for the airport. زه د هوایي میدان په لټه کې یم. Can you tell me کولای شې چې ماته ووایې how to get there چې څنګه به ورسېږم هلته؟ Can you tell me how to get there کولای شې چې ماته ووایې هلته به څنګه ورسېږم؟ No نه sorry بخښنه غواړم. I don't know زه نه پوهېږم. No sorry I don't know نه بخښنه غواړم زه نه پوهېږم. I think زه فکر کوم I can take the subway چې زه د ځمکې لاندې لاره باندې لاړ شم to the airport هوایي میدان ته. I think I can take the subway to the airport. زه فکر کوم چې د ځمکې لاندې لاره باندې لاړ شم هوایي میدان ته. Do you know آیا ته پوهېږې where the subway is چېرته ده د ځمکې لاندې لاره؟ Do you know where the subway is آیا ته پوهېږې چېرته ده د ځمکې لاندې لاره؟ Sure بلې It's over there هغه هلته ده. Sure it's over there بلې هغه هلته ده. Where I don't see it چېرته ده زه نشم کولی هغه پیدا کړم. Across the street د کوڅې نه تېر شه. Oh I see it now زه اوس کولی شم هغه ووینم. Thanks مننه. Oh I see it now thanks. زه اوس کولی شم هغه ووینم. مننه. No problem هیڅ مشکل نشته. Do you know آیا ته پوهېږې if there is a restaurant دلته کوم هوټل شته around here د هغې په حوشو کې؟ Do you know if there is a restaurant around here آیا ته پوهېږې دلته په شاوخوا کې هوټل شته؟ Yes بلې There is one here دلته یو شته. It's in the store هغه دننه په مغازه کې دی. Yes بلې There is one here it's in the store بلې دلته یو شته هغه دننه په مغازه کې دی. Thank you مننه. Bye د الله پامان. Bye د الله پامان.